د سپین بولدک شروالی د لوري شپشتنه خوراکي او غیر خوراکي تاریخ تیر تو کی اوس وزل سو د کندهار سپین بولدک شروالی لخوا شاوخوا د شپشتنو په اندازه د مصرف نیټه څخه وشتي خوراکي غیر خوراکي او مشروبات اوس وزل سو د سپین بولدک شروالی ریاست مسولین وایي د دې ټیم بوختي چې په شار کې نظارت او کنټرول وکړي او تر وخت تیر خوراکي او غیر خوراکي توکي راټول او په دې سره رانیونکي له ستونزو وژغوري. د کندهار سپین بولدک شاروال الحاج کاري رحمت الله مسافر وایي یاد توکي د یو نیم میاشتې په اوږدو کې د شاروالي د مارکیټونو د تنظیم مدیریت لخوا د بولدک او ویش بازار له یو شمېر پرچون دوکانونو او عمده پلورنځي څخه د بېلابېلو کمپاینونو په ترڅ کې راټول شوي. هغه زیاتوي هڅه یې دا ده چې دغه ډول توکي له هټیو راټول او د خلکو روغتیا خوندي کړي او هیچا ته اجازه نه ورکوي چې تر وخت تیر او زیان رسوونکي خوراکي او غیر خوراکي توکي وپلوري. ښاغلی مسافر وایي د سپین بولدک شاروالي د مارکیټونو د تنظیم مدیریت به خپلو کمپاینونو ته شپه او ورځ دوام ورکوي او یوازې یې پر بې کیفیته درملو او غذایي موادو بسنه نه ده کړې. د ښار د حمامو، هوټلونو او نانوایانو څخه څارنه وخت پر وخت ترسره کوي تر څو په هغه برخو کې هم بشپړ اصلاحات راسي. نوموړي له سوداګرو او دوکاندارانو څخه غوښتنه وکړه او ویې ویل چې خپل هیواد ته د بې کیفیته توکو او د مصرف نیټې څخه اوښتو توکو له واردولو څخه په کلکه ډډه وکړي او له ښاریانو څخه یې غوښتنه وکړه چې د توکو د اخیستلو پر مهال دې د مصرف نیټې ته پاملرنه وکړي. په یوه نیمه میاشت کې دغه تاریخ تیره مواد موږ راټول کړله، نو نن الحمدلله راموړو دغه د فیضاګي کې مو وسوله. د بولدک ټوله تجارانو ته زموږ دغه توصیه ده، دا مو هدایت دی، دا مو غوښتنه ده ځینې چې تاسو کوم وخت دغسې مالونه د خوراکي توکي راوړئ باید در تاریخ تیره را نه وړئ، او کچیر تاریخ تیر ته نږدې وي هغه مواد باید وباسي. عام ولس ته مو دغه پیغام دی چې تاسو کوم وخت هر هغه دوکاندار، هر مغازي او هر مارکیټ ته ورځي که خوراکي مواد یې که نور هر هغه شی چې کور ته وړي باید وګوري تاریخ تیر مواد را نه نیسي، او کچیر چا رانیوله یا دوکاندار دغه کول بیا دغه موږ ته معرفي کړي، هغه به انشاءالله موږ د عدالت منګولو ته وسپارو. بل خوا بیا شاریان وایي چې سپین بولدک ولسوالۍ لیرې پرتې سیمې لري چې د هغو سیمو وګړي دا نسي روښانه کولی چې توکي د کارولو وړ دي که یا هم تاریخ تیر دي. دوکانداران باید د خپل اسلامي او ملي احساس له مخې داسې توکي ونه پلوري چې د مصرف نیټې څخه اوښتي وي او یا هم بې کیفیته وي. د یادولو ده چې د سپین بولدک شاروالۍ لخوا د دې ترڅنګ د ښار د پراختیا او رغونې په برخه کې ډیر کار شوی او مسؤلین وایي هڅه کوي چې ښار پراخ، جوړ او صفا کړي تر څو ولس ارام، آزاد او د روغتیا له پلوه خوندي ژوند وکړي.